भाई रे, आओ आहिस्ता दगा जमशेद ستاسو دومره مننه کنه لکه دا غزل نه خو په اوښکې وه او نه یې بې نشې کوله نه خو په اوښکې وه او نه یې بې نشې کوله یو چا خبره ده یو چا د جنازې کوله ویلې زه به درته ګورمه ته مه راګوره ویلې زه به درته ګورمه ته مه راګوره هسې چې دا خبره ولې به هغې کوله ویلی زه به درته ګورم ته مه راګوره او هسې چې دا خبره ولې به هغې کوله نو تا ته پوښتنه ونه کړه بیا نو داسې ده چې په دغه احساساتو کیفیاتو باندې بس خیر دی ده بیا واوره چې ویلی زه به درته ګورم ته مه راګوره هسې چې دا خبره ولې به هغې کوله د هغې پیغلې د جواب خلق پیدا شو که نه د هغه پیغلې د جواب خلق پیدا شو که نه دریم قانون چې د هغه پیغلې د جواب خلق پیدا شو که نه دریم قانون چې سودا د لوپټې کوله او مونږ چې د یو بل سره سیال نه و خوند او پکې مونږ چې د یو بل سره سیال نه و خوند دا و پکې ما چې دا ستا یاري کوله ما په دې کوله خبره پکې وه مسله پکې شته مختار لاله مونږ چې د یو بل سره سیال نه و خوند دا و پکې ما که دا ستا یاري کوله ما په دې کوله او چې به منصور ته یواز وکړه چې یا رنځوره چې به منصور ته یواز وکړه چې یا رنځوره هغې به دا خبره څومره د مزې کوله ډېر ښه زدران مننه وا وا مننه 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 عبدالله مننه محمد دوبی مننه ډنډ د اوښکو کې مې څنګه سترګې ورشي اها ډنډ اوښکو کې مې څنګه سترګې ورشي په خوبونو پسې ړوند شمه سهر شي های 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 ډنډ اوښکو کې مې څنګه سترګې ورشي په خوبونو پسې ړوند شمه سهر شي های های په خفګان کې لا حسن یو په دوه شي څومره خوند کوي چې ښکلي لمره ورشي او کنه څومره مزه کوي چې چاته ملامت شي څوک څومره مزه کوي چې څوک د چا په سر مړ شي محبت وي د کمزور په خلکو داسې لکه ګل چې د ماشوم په لاس کې ورشي او محبت وي د کمزور په خلکو داسې لکه ګل چې د ماشوم په لاس کې ورشي او ستړی ستړی دي د زلفو په ارمان یم ستړی ستړی دي د زلفو په ارمان یم په غره پریوزي په غره پریوزي ماښام چې ستړی لمر شي یوه مینه زه به یې ټوله ورکوومه نور حساب ساتم جانانه زه د هر شي یوه مینه زه به یې ټوله ورکوومه نور حساب ساتم جانانه زه د هر شي ستا د یادو دیوالونه را دوړېږي ستا د یادو دیوالونه را دوړېږي د زړه کور به مې په تا پسې کنډر شي ستا د یادو دیوالونه را دوړېږي د زړه کور به مې په تا پسې کنډر شي په ما داسې کیفیت شي چې ته راشې په ما داسې کیفیت شي چې ته راشې د شکر اوجې په ورځې چې اختر شي او په ما داسې کیفیت شي چې ته راشي د شکر اوجې په ورځې چې اختر شي او هغه ځای هغه منظر به د کتو وي او هغه ځای هغه منظر به د کتو وي اباسین چې ورداخل په سمندر شي های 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 ډېر مسله پوښته رئیس مختی پالو کړی دی ګرانه عبدالله
او ملګرو ټول چې کوم دی کنه دا زه به دا ویم چې احسان بھائی او افریدی عبداللہ او خصو دا جمشید دا رئیس چې کوم دی کنه دا افغان تنها افغان فلاور دا ټول چې کوم دی کنه دا سره فالو کوي دا زما عزت دی دا زما د دوی